بسم الله الرحمن الرحیم د بیرق ورځ ټولو ته تبریک وایم او د ښاروالۍ برخه په دې ورځ کې د ستاینې وړ دی. غواړم چې د افغانانو لپاره د کابل خلکو لپاره دا ورځ داسې وبریښي چې واقعا د ټولو خلکو ورځ دی او په دې ورځ کې زمونږ اشتراک ډیر پررنګه ده و در عین حال تمام تزیینات بیرق تمام موضوعاتی را که در کابل میبینین. من از کارمندان ښاروالۍ کابل تشکر میکنم که در این روز پررنگ و مهم ملی وظیفه خود اجرا کردن و کابل برای روز بیرق از بیرق ها پرساختن و اهتزاز بیرق افغانستان در شهر کابل و در دیگر ولایات نمایش از وحدت ملی مردم افغانستان است و ښاروالۍ کابل مصمم است که در این مورد و در تجلیل روز رول اساسی و رول میهنی خود بازی بکنن او تاسو به شاهد اوسئ چې انشاءالله د ورځې د سهار نه بلدې چې جمهور رئیس بیرق پورته کړي بیا به د کابل ښار په آسمان کې او په ځمکه کې د کابل د ښاروالۍ په هڅه دا ورځ په ډېره عظیمه او شانداره توګه اون منزل سي. و در عین حال ما قبلا از مردم شریف کابل و مردم بسیار وطن دوست ما خواهش میکنم که با ښاروالۍ کابل در این روز همراه شوند و در اهتزاز بیرق های ملی ما کوشا باشند و کوشش کنند که احساسات ملی خود در یک روزی که واقعا روز همه مردم است مثل که ښاروالۍ کابل این کار آغاز کرده و پیش قدم است، همه ما با این قدم یک جا شویم و نشان بدیم که در وحدت ملی همسو و هم نظر هستیم.